بسم الله الرحمن الرحيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه. زمون موضوع دویمه د خوارج په باره کې ده. ګوره خوارج کله را پیدا شو او د خوارج صفات څه دي؟ علامې د خوارج څه دي؟ د الله پاک په توفیق به په دې کې یو څلق غوندې ستاسو په خدمت کې د دې تفصیل وکړو. اول په احادیثو کې د خوارجو ذکر. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوارجو په باره کې ډیر احادیث فرمایلی دي. د خوارجو په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت ته په ډیرو احادیثو کې راهنمایي کړې ده، او د هغوی صفات او د هغوی د انحراف لارې رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې ذکر کړی دي. یو څو احادیث به تبرکن تلاوت کو، بیا به په پښتو کې د خوارجو علامې ذکر کو، په خپله به پوه شو چې د خوارج په نن زمانه کې څوک دي. اول حدیث، حضرت یسیر ابن عمر رضی الله عنه فرمائی، قال قلت لسهل ابن حنیف هل سمعت النبی صلی الله علیه وسلم یقول فی الخوارج شیئا؟ آیا تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دي چې د خوارج په باره کې یو څه فرمایلی دي؟ قال سمعته یقول واهو بيده قبل العراق. ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه واوریدل چې فرمایلی او بخبل لاس مبارک د عراق طرف ته اشاره وکړه، او وی فرمایل چې یخرج منه قوم، د دې عراق نه به یو ډله را پیدا شي، یقرؤون القرآن، دوی به د قرآن تلاوت کوي، لا یجاوز تراقیهم، د دې مرای نه به خطه کیږي نه، یعنی تلاوت به صرف زبانی وي، عملی به نه وي. یمرقون من الاسلام مروق السهم من الرمیه، د اسلام نه بداسي وځي لکه غشه چې د خکار نه وځي. تفصیلی در تورسته کوم چې دا څوک دي چې د اسلام نه داسي وځي لکه غشه چې د خکار نه وځي. او د اسلام نه څه شی مراد ده؟ د اسلام نه د امیر اطاعت مراد ده. د امیر د اطاعت نه بداسي وځي لکه غشه چې د خکار نه وځي. اوس خو پوه شو، په عراق کې دا ډله د داعش را پیدا شو کنه، رسول الله صلی الله علیه وسلم د عراق طرف ته اشاره وکړه چې دا به په عراق کې پیدا کیږي. دوه علامې په دې حدیث کې راغلي، یو دا چې قرآن به تلاوت کوي خو د مرۍ نه به ښکته کیږي نه، دویم دا چې د امام د اطاعت نه به داسې وځي لکه غشه چې د ښکار نه وځي. په عراق کې د ایمن الظواهری د اطاعت نه ووتل، دغه یو ډلګیا مشرو، او د خلافت دعوه یې وکړه. او په افغانستان کې د امیر المؤمنین مولا محمد عمر رحمه الله د اطاعت نه ووتل، او ځان ته مستقله ډله اعلان کړه. ورسته درته تفصیل کوم، خو اول دا یو څو حدیث د الله پاک په توفیق باندې تلاوت کوو. دویم حدیث د ابو سعید خدری رضی الله عنه نه روایت ده، هغه فرمایي چې ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم غنیمتونه تقسیمول، نو د بنی تمیم یو بے ادب سړی ذوالخویسر نومیدو، د راغلو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی وی اعدل وی عدل کوا، دا ته څنګه تقسیم کې؟ مخکې خلکو ته هم ورکې، خی طرف ته چې څوک دي دوی ته دې هم ورکړه، او چپ طرف ته چې څوک دي دوی ته دې هم ورکړه، او موږ دې پریښودو، عدل کوا. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل ویلک ومن یعدل اذا لم اعدل، چې زه عدل ونه کړم نو بل به څوک عدل وکړي. حضرت عمر رضی الله عنه خو ډیر جلالي صحابي و، وی فرمایل ائذن فيه فاضرب عنقه، يا رسول الله ما ته اجازت وکړه چې د سر کټ کم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل دعه پریدی، فان له اصحابا يحقر احدكم صلاته مع صلاتهم،
دا یو ډله لري، یعنی دا یو نه دی، دا خوارج یو ډله ده. علامه دا ده تا ته به خپل مونځ د ده د لمونځ په مقابله کې کمزوری ښکاري. دی به څلور رکاته په شل منټو کې کوي او ته به څلور رکاته په څلورو پنځو شپږو منټو کې کوي، نو تا ته به خپل مونځ د ده د لمونځ په مقابله کې کمزوری ښکاري. دلته خو وابیان نشته. په دې پېښور کې تاسو د وابیانو کوم جومات ته ورشئ، څلور رکاته لمونځ په نیمه ګنټه کې کوي، او چې څنګه څلور رکاته لمونځ وکړي نو بیا بلختونه ایښي ورباندې څملي سنت بیا نه کوي، نو اوږد لمونځ به کوي. یحقر احدکم صلاته مع صلاته، دا یو دا د شریعت مطابق لمونځ نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په نیمه ګنټه کې څلور رکاته نه دي کړي. یو صحابي دی، حضرت معاذ بن جبل رضی الله عنه، ده به د ماخوستن لمونځ د پیغمبر علیه السلام په اقتدا کې وکړو، بیا به خپل کلي ته لاړو، هلته به یې سورت بقره په ماخوستن کې شروع کړه. هغه یو صحابي راغی پیغمبر علیه السلام ته شکایت وکړو، پیغمبر علیه السلام تهدید کړو، ورته وایي افتان انت یا معاذ، اے معاذ خلق په فتنه کې غورځې، یعنی مختصر مختصر لمونځ کوه. نور خو هغه د لمونځ طریقه مونږ په فقه کې ویلې ده، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل يحقر احدكم صلاته مع صلاتهم وصيامه مع صيامهم، تا ته به خپل روژه دغه د روژې په مقابله کې کمزوري ښکاري. يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم، هغوی به قرآن لولي خو د مرۍ نه به نه ښکته کیږي، یعنی عمل کې به قرآن نه وي، قرآن به صرف پخلی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرميه، د اطاعت د امام نه بداس وزي لکه غشه چې د ښکار نه وزي. دا عشیان زاړه نه دي، نوی را پیدا شو، د اطاعت د امام نه وتل، د امیر المؤمنین د قیادت نه وتل، ځان ته خلافت اعلان کړو. نو نور ډیر لوی حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم په کې ډیر علامې ذکر کړي. دا حدیث اوږد دی، د حضرت ابي برزه رضی الله عنه په یو حدیث کې راځي، لوی حدیث دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لا یزالون یخرجون، دا خوارج ختمی گنا، وقت په وقت دوی روزی، حتا یخرج اخرهم مع الدجال، د دوی اخرنه کسب د دجال مرګری. نو یو علامه دا ده چې دا د دجال مرګری دی. دجال خو اوس نشتا، اوس مقدمی د دجال دی، مقدمه د دجال ترامپ دی، اوباما دا، اشرف غنی دی، او دا کرزیان او دغه توغوتیان دی، دغه چی دی، دا مقدمه د دجال ده، او دا عشیان د دې مقدمو د دجال نه اکمالیږي. حنیفت مر اکمالی، اسرائیل اکمالی، او ترامپ او اوباما اکمالی، او په دې باندې ټوله میډیا غږیږي، دا غټ غټ رهبران ور باندې غږیږي، چې د امریکای او د اسرائیلو او په افغانستان کې د حنیفت مر او غبل هغه د لوی جرګی مشر هغه مسلم یار، دغه د دوی د خوانه اکمالیږي. موږ د امغه صحیحو زمونږ په څنګه ولسوالی د چپریهار ولسوالی ورته وای، امارت چې کله په چپریهار حمله وکي، دا ډلګي مشران ورزي مسلم یار ته کابل ته، بس دا غسر په گاډو کې ګرځي را ګرځي، خې چې بیرته اکمال کی بیا راشي او رانی شروع کی. نو دا د دجال مرګري دی. اوس خوارج اوسنی داعشیان د دجال د مقدمو مرګری دي. الته په عربي نړۍ کې ګوره، یو اسرائیل دي، یو حماس مجاهدین دي چې د اسرائیلو په خلاف جنگيږي. تاسو بلیدلې وي یو حماسي مجاهد لالی مجاهد هم نه دی، صرف د حماس اکمال کوي او ډیر په زور او په غصه داعشیان لګیا دي لالی، وای دا مرتد، دا د حماس اکمال کوي، د حماس د مجاهدینو. اسرائیلو ته املا ماته ده، خدا د دجال مرګری دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای حتا یخرج اخرهم مع الدجال، رسول الله صلی الله علیه وسلم سوی فاذا لقیتموهم فقتلوهم، کله چې د دوی سره مخ شوی قتل کړي. او بیا پیغمبر علیه السلام وای هم شر الخلق والخلیقه، دا په انسانانو په حیواناتو کې بدترین خلق دي. اولی بدترین دي، دوی د اسلام په جامه کې کفر ته خدمت کوي. ورسته څلک تفصیل درته کوم، خو تبرکن یو څو احادیث تلاوت کوو. دا یو حدیث چې عین د داعش په باره کې راغلی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، اولی سند درته ذکر کوم، حدثنا الولید ورشدین عن ابي لهيعه
عن ابي قبيل عن ابي رمان عن علي رضي الله عنه. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی اذا رأیتم الرایات سودا چکل تاسو تور بیرغون ولیدن فلزم الارضا نزمکو سر زان سریش کئی زمکو پوری ونخلی یعنی ددوی سر یوزی کی گئی ما فلا تحرکو ایدیکم ولا ارجلکم لسنو بخوتم حرکت مور کوئی یعنی ددوی سر ما یوزی کی گئی. بیا حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی ثم يظهر قوم ضعفاء لا يؤوبه لهم بیا با یو چکسان را پیداشی خلق بی دمر پروان لری یعنی معاشرہ کی بدنام خلق بی معاشرہ کی با بدنام خلق دلتا چزابل کی را پیداشو دا معاشرہ کی بدنام خلق وی کنو خو امیر المؤمنین مولا محمد عمر رحمه اللہ بیان ما پخپلا و ریدلیو ویدا با دا دنیا نبیمان زی دام دوی پا بارکی ویلو او التا چی زمان پا علاقہ کی کم داعشیان دی اوی پا امارت کی دوسی لرلی چا قتل کرے و چا غلا کرے و چوک زناکار و چوک بیزای قاتلو دا خلق التا لارو دا پا معاشرہ کی بدنام خلق لا یعوبو لهم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قلوبهم کزبر الحدید ددوی حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی ددوی زرون بداشی وی لکا دوست پنو تکڑی دا داعشیانو زرون دا وسپنو دا تکڑونم سختی زمان علاقہ کشتا خزی علالی ماشومان علالی خزی وینزکی او خان علالی یو زمان یو غریب مرگرے دے یو اوخی غریب لرلو چرتے پا قرضوہ خستے ہو آگئی تکڑی تکڑی کرو ایداد دا مرگری اوخ دے او پا یو کلی چی ورشی نو پا دی کلی کی چی سمرا غواگانی دا طولی دا دوی غنیمت دے چی سمرا خوریش خوری ای نوری غرزی نو زرونه دا وسپنو دا تکڑو پشاندی علالول کئی اکشن یخلی تاسو خوبا ویڈیو گانی لی دلی نور تفصیل تس ضرورت دے خو قلوبهم کزبر الحدید زرونه بای دا وسپنو دا تکڑو پشاندی او بیات سوئی هم اصحاب الدولة دوی بزان تا دا دولت الاسلام والا وئی دولت الاسلام والا دوی زان تا وئی کنا تسری دا گورا هم اصحاب الدولة دوی دا دولت والا دی دا دولت والا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا ترننا پوری وازی دوی دی چی زانتا دولت الاسلام ہوئی طالبانو اول کی زانتا تحریک طالبانو خو اس امارت اسلامی دے خو الدولت الاسلام هم اصحاب الدولہ بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی لا یوفون بعہد ولا میثاق پا اتسو وعدب دوی وفانکی التا جلال آباد کی امارت تا داعشیان تسلیم شو خوچ لک دا داعش تلا درندشو بیا داعش تیمون لکڑی پا ایچ عهد و وعد باندی دوی وفا نکی او بیا فرمائی یدعون الى الحق و لیسو من اهلی دا حق طرف تا بخلکو تا دعوت ورکی خوخ پلا با پا حق نپوئی گی او بیا فرمائی اسماؤهم الکنا دا دوی نمون با کنیتو نی ابو بکر البغدادی ابو موسیٰ ابو فلان ابو فلان زمان پا علاقہ کی چهر داعشی دے پسر کی ابو رازی اسماؤهم الکنا نمون بای کنیتو نی او فرمائی و نسبتهم القرا نسبتو نبای کلو تکی گی بغدادی خراسانی پلانکے و فلانکے نمون کلو تبای نسبتو نکی گی او بیا فرمائی و شعورهم مرخاتن کشعور النساء ویختبای دا سرا زورندوی لکد خزو پشان حتی یختلفو فی ما بینهم تردی چی دوی با پخپل ما بین کی اختلاف اللہ راولی ثم یؤتی اللہ الحق من یشا بیا با اللہ حق اگا چاہتا ورکی چی دا اللہ ارادہ ورتوشی دا یو چو حدیثا دا اللہ پاک پا توفیق بانی در تما تلاوت کرد اول خوارج سنگ را اخکارا شو او اول جگڑا دا خوارجو سر پا کم زیکی وشو خوارج پا لغت کی چتا وی او پا اسطلاح کی چتا وی گورا دا خوارجو لغوی معنی دا دا چی خوارج دا خارجون جمع دا دا خروج نمشتق دا او خروج وطلو تا وی خارج پا لغت کی وطن کی تا وی لکا دا کور نوطلے دا جماعت نوطلے دا مسجد نوطلے دا معنی لغوی دا او پا اسطلاح کی خوارج چا تا وی شہرستانی رحمه اللہ تعریف دا سی لکلے دی تعریف دا خوارجو تا سوچو کئی چی دا پچاور تدبکی گی کل من خرج عن طاعة الإمام الحق الذي اتفقت الجماعة عليه يسمى خارجيا سواء كان الخروج في أيام الصحابة على الأئمة الراشدين
او كان بعدهم على التابعين باحسان والائمه في كل زمان هل ملل والنحل او الجل يوصل اوم نمبر صفحه پدې کې تعریف داسې لیکل دی خوارج څوک دي كل من خرج عن طاعه الامام الحق د برحق امام د تابعدارین چې وتلی برحق امام دي ته وای چې اهل الحل والعقد ولا د امام جوړ کړی امیر المؤمنین مولا محمد عمر رحمه الله یو نیم زر علماء چې اهل الحل والعقد ولا د امام جوړ کړو اهل الحل والعقد با قدرت او با طاقت مسلمانانو ته وای اسلامی تنظیمونه نن سبا با قدرت او با طاقت مسلمانان دي د دې مشرق نه تر مغرب پورې او د دې چین نه تر اغه مراکش پورې چې څومره اسلامی تنظیمونه دي د ټولو د امیر المؤمنین سیب سره بیعت تاسو باورې دي لوي د ټولو بیعت ور سره نو دا الامام الحق اهل الحل والعقد د امام کړو او با شوکت او با قدرت مسلمانان د دې په قیادت کې په ټوله دنیا کې جهاد کولو نو كل من خرج عن طاعة الإمام الحق الذي اتفقت الجماعة عليه يسمى خارجيا نو بس دغه خوارج وي دا خوارج د صحابه په زمانه کې کېدیش او رستم کېدیش د خوارج اول ظهور د حضرت علي رضي الله عنه د خلافت په ودیرشم کال د هجرت کې وشو کله چې حضرت علي رضي الله عنه او د حضرت معاويه رضي الله عنه په مابین کې شخړه وا اجتهادی لانجای و جنگیو نو دوی د دیش خړی د پاره دو حکمای نو ټاکن ابو موسی اشعری رضی الله عنه د حضرت علی رضی الله عنه د طرف نه نمایندو جرګمارو او حضرت عمرو بن العاص رضی الله عنه د حضرت معاویه رضی الله عنه د طرف نه حکم چې دې دواړو څه فیصله کړی و دا به تطبیق کیده دا دو حکمای نو ټاکل چې وی ټاکل نو په دغه وخت کې د حضرت علی رضی الله عنه په مرګرو کې یو ډله د حضرت علی په خلاف راپورته شو او داسې چیغې شروع کړې چې ان الحكم الا لله حکم خو الله دی او تاسو انسانان حکم وټاکل نو تاسو کافران شو حضرت علی رضی الله عنه د مرګرو ته کافران ویل یعنی د الله نه بغیر بل چا ته فیصله نشته حضرت علی رضی الله عنه به فرمایل كلمة حق أريد بها الباطل يعني دا خبر روغة دا چه إن الحكم إلا لله خود دوی مراد ترين غلط دا دا خوارج مقصد دا چه حضرت علی رضي الله عنه پا دي حكم تاكلو باني كافر شوه دا زكا حكم كول تر الله پاك پوری خاص دي او حضرت علی رضي الله عنه پا انسانانو باني فیصلہ وکڑا او دا حضرت علی رضي الله عنه دا جواب مطلب دا كلمة حق أريد بها الباطل یعنی ستاسو دا خبره روغه ده لیکن ستاسو غرض او مقصد چې زما تکفیر ده دا صحیح نه ده خوارج په ابتدا کې یو سیاسي ډله وه خو د ځینو اعتقادي بدعاتو د وجنه بیا یو مبتدعه مذهبي ډله ترینه جوړه شوه دغه عقاید او بدعات چې په هر چا کې وي علما هغوی ته خوارج وایي که اسلامي نظام سره سیاسي مخالفت لري او کني لري علما ورته خوارج وایي لکه نن سبا علما فیض الباری کی مطلق وابیانو تا خوارج ہوئی سیاسی نظام سر مخالفت وی کنی کد اسلامی امارت پا صف کیم وی کد پس کمیسون کیم وی نو علماء ور تا خوارج ہوئی زکا عقیدوی بدعات پا کی دی اول کی یو سیاسی دلوا دا اسلامی نظام پا خلاف و بی عقیدوی بدعات پا کراغ لگ دا اخی عقیدوی بدعات و دا وجنا اوس د دې دغه بدعات چې په چا کې وي نو هغه ته خارجي وي لکه زمونږ په زمانه کې دا وابیان فیض الباری د بخاری شرحه ده دوی ته خوارج وي او فتاوی شامی د ورته خوارج وي او د دیوبند علماو یو متفقه کتاب ده المهند علی المفند دا ورته خوارج وي به هر تقدیر د خوارج سره اولنۍ جګړه کله وشو کله چې خوارج د حضرت علی رضی الله عنه نه جدا شو نو د بصرینا د نهروان علاقه ده اغه طرف ته روان شو پلار کې د یو صحابي سره مخامخ شو حضرت عبد الله ابن خباب رضی الله عنه نو میدو دا سره مخامخ شو کله چې هغه حضرت عبد الله ابن خباب ابن الارت رضی الله عنه خپل حامل خزا په خربانی سره کړي و چرته روانه کړي و نو د دې صحابي د زوی سره چې جلیل القدر تابعی ده د خوارج د سره مخ شو دلته اوس ګوره د افراط او تفرید ته د خوارج یو علامه دام ده چې دوی افراط او تفرید کوي
کله چې د حضرت عبدالله سره مخامخ شو نو دا خوارج ورته وای چې ته څوک یې. هغه ورته وای چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابي حضرت خباب بن الارت رضی الله عنه زویم، نوم یې عبدالله دی. خوارج ورته ویلي چې تا د خپل پلار نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کم حدیث اورېدلی دی؟ حضرت عبدالله ابن الخباب ابن الارت رضی الله عنه ورته فرمای چې او ما د خپل پلار نه اورېدلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل تكون فتنه يموت فيها قلب الرجل كما يموت فيها بدنه يمسي فيها مؤمنا ويصبح كافرا ويصبح كافرا ويمسي مؤمنا. داسې وخت براشي چې د انسان زړه به داسې مړ کیږي لکه دا بدن چې څنګه مړ کیږي. سحر به مسلمانی، شپې به کافری، او د شپې به مسلمانی، سحر به کافری. دی د خوارجو په باره کې ویلو. خوارج مرتکب د کبیری ته کافر وای، نو د کبیری نه څوک خلاص دی؟ بهر تقدیر لګروسته درته تفصیل کوم. خدا د خوارجو په باره کې دا حدیث دی. نو خوارج حضرت عبدالله ته وای چې آیاتانه مونږ دا پوښتنه کړې وه چې ته داسې حدیث مونږ ته وایه. نو یو علامه دا ده چې داسې حدیث چې د د مزاج نه خلاف دا نه مني، چې د د مزاج سره مطابق بیا اهل حدیث دی، اهل قران هم دی، خو چې د د مزاج نه خلاف بیا نه قران مني نه حدیث مني. اوس توابیانو ته دا حدیث تلاوت کوي اذا قرأ فانصتوا، چې کله امام قراءت کوي نو ته شاته چپ ودرېږه، دومره به غصه شوي درته لکه تا چې ورته پلار وژلې. او که دا حدیث دی تلاوت کړو د آیات کریمه واذا قرأ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، نو دومره به درته غصه کیږي لکه پلار چې دی ورته مړ کړی. نو کم آیات او حدیث چې د مزاج نه خلاف نه مني، نو دا حدیث خو د دوی د مزاج نه خلاف. نو دوی ورته وایي چې تا ته موږ داسې حدیث ویلی چې داسې حدیث راته ووایا، نور روان کړو چې چرته مړ کی، مرګ ته روان کړو. چې روان یې کړو په لاره کې یوه کجوره پرته وه خرما، یو خارجي راواخیسته وې خوړه. بل خارجي ورته وایي چې حرامه کجوره دي وخوړه، حرام کار دي وکړو. حضرت عبدالله رضی الله عنه ورته فرمایي چې زما د وینو حرمت د دې کجورې نه زیات دی. ګوره یو طرف ته د وینې تویول د دې پروا نه ساتي د صحابي زوی لالی اوس، او بل طرف ته یوې خرما کې احتیاط کوي، وای حرامه خرما دي وخوړه. بیا یې حضرت عبدالله بوتلو د نهر په غاړه څملولو او ذبح یې کړو، او د حضرت عبدالله خزه ووژله او ګیډه ورته څیرې کړه. په ګیډه کې چې کوم بچی و هغه یې ورته راویستو. چې کله دا عمل وشو بیا دا خوارج په لاره روان دي، د اهل ذمه یو خنزیر ورته په مخه ورغلو، یو خارجي دا خنزیر زخمی کړو. نو بل خارجي ورته وایي چې دا دي ګناه وکړه، ورشه د دې ذمه نه معافي وغواړه. دې ته اوس ګوره، الته د صحابي د زوی حلالول او د صحابي د زوی د ښځې د ګیډې څیرې کول پروای نه لري، او بل طرف ته د خنزیر د ذمي خنزیر دی بیا دا هغه زخمی کول ورته ګناه ښکاري. نو دومره افراط او تفریط دا یو علامه د خوارجو ده. افغانستان کې داعش هم دا دی چې دا پیسې دي د خنګري نخکته یې مړ کوي دي، وایي دا د شریعت خلاف کار دي کړی دی. او بل طرف ته واړه واړه ماشومان لالی دا ورته دا حلالول او دا د وینو تویول ورته عبادت ښکاري. دا افراط او تفریط. کله چې دوی دا ظلم وکړو نو حضرت علی رضی الله عنه د دې خوارجو نه مطالبه وکړه چې دا کوم خارجي چې دا د صحابي زوی وژلې دا ماته حواله کوي چې دا زه قصاص کوم. خوارج ټول ورته ودرېدل او ورته فرما، او خوارج ورته وایي چې مونږ ټول د قاتلان یو، مونږ دا په شریکه وژلې دي. حضرت علی رضی الله عنه هم حضرت علی نو ورته وی فرمل چې ټول وژلې دي. نو مجاهدین د دوی طرف ته ور روان کړ، حمله ور باندې وکړه، ټول وژل او څه فرار کړ. د یوې وینې قیمت د ټولو خوارجو نه واخیستو. الته په پیښور کې ما دا واقعه ذکر کړه، او بیا مې عمارت ته لږ غوندې تنبیه ورکړه چې عمارت که د دې وینو پوښتنه کولې نو دې حالت ته نه رسېدو. جلال آباد کې زه د جلال آباد یم، 300 علما دوی شهیدان کړي، چې مړ به یې کړو چې تپوس به مو کړو څوک یې وژلې دی؟ حنفي عالم. ولې ویا حنفي دی او یا جاسوس دی؟ که جاسوس نه حنفي خو دی که نه حنفي اسې مشرکي. 300 علما نومونه هم درته بیل بیل خیم، 300 علما شهیدان کړل. چې عمارت ته به مو ویلې چې دا د عمارت ساحه ده،
او د دې امارت په ساحه کې حنفي عالم شهید شو. نو چا شهید کړو؟ دا ولې بل ولسوالۍ کې نه شهیدیږي چې هلته وابیان نه وي؟ لکه هلته بټي کوټ ورته وي دلته شهیدانېده، چپریهار ورته وي دلته شهیدانېده، دلته ډلګۍ د وابیان وي، او نورو خوګیانو کې آګام کې شیرزادو کې دلته نه شهیدانېده، هلته حنفي مجاهدینو. هلته ولې نه شهیدانېږي چې دلته شهیدانېږي؟ یاره وایي دا ښه جهاد کوي، والیانو موږ ته ویلي وایي دا ښه جهاد کوي. د یو عالم پوښتنه مونږ کړه په دې درې سوو کې، د یو پوښتنه مونږ کړه. حتی داسې وخت راغلو یو عالم مولوی محمدین شاه د امارت په کمیسون کې و، د ولسوالۍ دی، د جمعې د لمانځه نه را روان دی، په موټر سایکل باندې سپور دی، او په لاره کې ورته درې وابیان ولاړ دي، غریبي وویشتو، د پلار په مخ کې